بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږه اکسرسایز 3 کو او دا په پیج نمبر 18 باندې دی. په دې پیج کې مونږه د ملټیپلیکیشن شروعات کو د ضرب. کې زموږ سره مختلف قسم انسی راتلی شي چې هغه موږ ضرب ورکو. ځینې به زموږ سره هول نمبر وي، ځینې به زموږ سره فریکشن وي، ځینې به زموږ سره ډیسیمل وي. اوس په حال چې مونږ کوم وایو نو په دې کې به مونږ هول نمبر وي، هغې له به مونږ ضرب ورکوو په یو خاص انسه کې. تاسو پیج نمبر 18 راوړ وئ، په دې کې زموږ سره اولنی سوال چې کوم دی پای کې لیکلي ملټیپلای د فالوینګ نمبرز بای 10 100 ان 1000. مونږ له لاندې هول نمبر راکړلي اے بی سی ڈی او ای، او بر له په سوال کې راکړي دي چې دا هر انسه له په 10 کې 100 کې یا په 1000 کې ضرب ورکوي. خدای یو خبر یاد ساتي چې کله یو هول نمبر زموږ سره لکه مثال کې تور پر دی زموږ له دا اے نمبر راکړي دي دا 381 یو هول نمبر د زموږ سره چې دی له موږ په سوال کې دی موږ ته وایي چې دی له اول په 10 کې ضرب ورکوي، بیا ول په 100 کې ضرب ورکوي، بیا ول په 1000 کې ضرب ورکوي. کله یو هول نمبر لکه دا چې دا او دی له موږ یا په 10 کې ضرب ورکوو یا په 100 کې ضرب ورکوو یا په 1000 کې ضرب ورکوو، چې د سي چې کوم د ټولو نه ګس طرف ته کوم انسه هغه ونی او د هغې نه اخوا یو زیرو یا دوه زیرو ګانې یا درې زیرو ګانې یا د دې نه ډېره مي چې په طبي چې د ګس سایډ نه ون شروع شوی بیا پسې زیرو وي، داسې بل انسانه لکه تاسو دا وګورئ دا ون دی بیا زیرو دی، دلته ون دی بیا ډبل زیرو دی، دا بیا ون دی بیا زموږ سره درې زیرو ګانې دي. نو چې داسې انسې له تاسو په یو هول نمبر کې ضرب ورکوئ نو داسې به کوئ چې څومره زیروګان په دې کې وي بس هغه به صرف دا هول نمبر سره ولیکئ. او د مثال په توګه دا زموږ سره 12 دی، دې له موږ ورکوو په 3 کې ضرب، نو دې لپاره موږ څه کوو؟ دې له ضرب ورکوو او بیا دې له ضرب ورکوو، نو 3 دونه 6 او 3 کم 3 داسې ضرب ورکوو. که نه دلته به څه کوو چې که چېرته هول نمبر وي او د هغې سره زموږ 10 100 1000 دا ترتیب وي، نو په دې کې به داسې وکړو دغه هول نمبر به واپس راوالو، دغه نور دې ضربون کول ته ضرورت نشته، دا ځان سره یاد وساتئ. دا اوس په دې 10 کې ولا ضرب ورکوو که نه، نو څه به وکړو؟ د 500 واپس ولیکئ او د دې انسې نه اوس صرف دا زیرو لیکئ. بس تاسو دا څه شو؟ تاسو ټایم بچت شو، تاته ډایرکټ جواب راووتو. دا هر سوال موږ څه کوو؟ اول به د یو 10 ضرب کوو، بیا به د 100 سره ضرب کوو، 100 سره بیا 1000 سره، د ټولو سره هم دغه طریقه وکړي. دا زموږ سره څه شی شو؟ دا 381 واپس ولیکله. دلته چې څو صفرونه لري دا به څه وکړو؟ دا به سره دلته ولیکو. دا زموږ سره ډایرکټ څه شی شو؟ جواب شو. دغه شان تاسو دا 381 بیا راولئ، ځکه چې سوال کې زموږ غوښتنې چې اول ول په 10 کې، بیا په 100 کې، بیا په 1000 کې. نو 10 او 100 کې ول ضرب موږ ورکوو، 100 ول په 1000 کې ضرب ورکوو. دا این سره والی انسه وکسی او دلته چې دا کم ترتیب موږ مخکې ویل چې ګس تر انسه ونی بیا چې خو سمره سپرونی سپرونه برالو او د انسې سره په اخر کې څه کو؟ په د اخر سر کې د ټول نه رائټ سایډ دلته به سره لیکو. نو دا وګورئ موږ ته څنګه په سیکنډونو په حساب باندې موږ جواب راویستو. اوس که مثال کې طور پر دا انسه موږ په زړه طریقه کوو لکه داسې انسه څه وکسي ضربه 1000 دی که نه، په 1000 کې ولا ضرب ورکوم. دا به څه کوو؟ دې له بول په دې کې، بیا بیا په دې کې، بیا په دې کې ضرب ورکوو، بیا به دلته کراس وکړو، بیا به دې له په دې کې، بیا دې له په دې کې، بیا دې له په دې کې ضرب، بیا به دلته څه وکړو؟ دوه کراسونه وکړو. دغه شان به ځو ځو نو زموږ سره به پوره ټایم هم ولګي او زموږ ته به کېدای شي مې بي غلط هم پکې شو، ځکه چې غټ سوال یې پکې سړی نه غلطي هم کېږي. دا طریقه چې کومه ده دا اسانه ده، خو دا د هر سوال لپاره نه. دا به کله کوو چې کله زموږ سره یو هول نمبر وي او هغې له موږ یا په 10 کې یا په 100 کې یا په 1000 کې یا زموږ سره 10000 یا لاکي، خو چې داسې چې دلته ګس سایډ زموږ سره ونی و خو ټول صفرونه، داسې ضرب ورکوو. نو څه به وکړو؟ کوم انسېله چې ضرب ورکوو هغه به ولیکو او دلته چې په څه کې موله ضرب ورکړی دا زموږ سره 10 سو 1000 د دې نه به دا یو زیرو روالو په اخره کې به ولیکو. دا وګورئ دا وګورئ موږ دې کې دا 10 دی، نو موږ دلته 1 لیکل، له نور مخ څه لیکل ده کنه 381 همدغه شان موږ 381 واپس لیکل دی، د دې 20 ګان دي موږ څه کړی دي؟ 20 ګان موږ راغستي. دغه شان تاسو دې ته وګورئ چې 381 دی
امر اغسطه لري دلته ملیکل بیا په دې کې مول ضرب ورکړل به دې ترتیب کې چې وان او بیا زیرو ګان نو چې سو زیرو ګان دی هغه سکرن لی دلته وسره لیکل لی زمو سره سره کتل لا 80000 راغله. خو څنګه کار چې مونږه په تیر شوی کې مونږ وکړو چې کله مونږ یو هول نمبر له ضرب ورکو 10000 سو یا نور داسې چې وان او بیا سپرونه نو هغه کې مونږ سو وکړو چې موږ به سره غي انسالي کله او دا غي انسي سب څه چلو کله چې تین سو کسي په تیر کې ویل سم مو لیکل دلته موږ سره بور کو به موږ سو کو تین سو کسي انسو لیکل واپس ته موږ سره د دي ان سي دا یو زیرو سو کو دا اضافه کو. خو اوس که داسې شوي چې زموږ سره تقسیم راغلی هول نمبر دی لکه مثال کې طور پر زموږ سره هول نمبر تاسو سوال نمبر دویم ته وګورئ په دې کې موږ لرا کړی دی نمبر 49 زار دی تاسو ګورئ بیا موږ په سوال کې ویلي دي چې دا تقسیم کوي په څه باندې اولې په 10 تقسیم کوي بیا تقسیم کوي په 100 باندې او بیا تقسیم کوي 1000 باندې لکه څنګه چې مخکې په تیر شوي سوال کې ویلي چې تاسو ضرب ولا ورکوي په دې کې زمونږ غواړي شی غواړي رانه په دې کې غواړي دا تقسیم کوي لکه عامه طریقه چې سره موږ کولای نسبم کولای دا 49 راغسته وي 49000 دا هم اول بس تقسیم کړی وي په دې 10 باندې نو دا هم داسې کولای کنه هم کولای دلته هم لیکلی وي دې له موږ اول بس کې ضرب ورکړی وي 10 له پس کې ضرب ورکړو چې دا 49 سیوا نه دي 49 نه سیوا نه شو دلې چې موږ په 4 کې ضرب ورکړو دا به زموږ سره څه شي 40 به شي دا چې د 9 نه صفر منفي کې نو دا به زموږ سره 9 شي دا بل صفر صفر دې 4 نه چې 4 دې کې صفر راځي که سایډ په تقسیم کې 0 نه لیکو نو بیا به څه وکړو دا 9 اوس نه تقسیمېږي دا صفر به راکړو خو دغه پروسس به کوو اوس به دېله بیا په څه کې ضرب ورکړو په 9 کې به ولو ضرب ورکړو دا به زموږ سره 90 شي بیا د دوه صفرونه لي دا به راوخېږو دا پوره پروسس د بیا به ولو په دې کې ورکړو دغه شان نو بیا په دې کې تقسیم کوو دا هغه په ځای د سیول نه کو چې موږ لا اپشن شته چې د سی بوکو چې کله یو هول نمبر د سی هول نمبرو چې دا غي په 1 پلیس باندې زموږ سره 0 وو نو دا زموږ سره په 10 باندې بیا سی کیږي د فارموله باندې تقسیمېږي دا به سو کو دا 49 راوالی 49000 راوالی دا به ګوري چې کله تقسیم کوي وا یو هول نمبر موږ تقسیموو او په کاردار چې د دې په 1 په پلیس باندې بیا سی 0 وي نو دا به الی تقسیمېږي په 10 باندې دس باندې بکیږي کې بولټا کار کو دې بل سي کارو کو دا زره بولټا کار بزکه کو چې پاغي کې وکړه منګه یو هول نمبر لا دس کې زره ورکاونو دغه انسوم ټوله ولي کلا او بیا هم سره سو کړو صفر مو مسادي هغه صفر مو مسري اضافه کو چې کله تقسیمي دلتا دا نشان راغلي د تقسیم دا نشان نو بیا بده سي کو چې د انسینه به یو زیرو سکو جواب کې دلی کو دا انس تاسو وګورئ چې 10000 دلته 3 زیرو ګاندي کنه نو تقسیم شوره په 10 نه دی دا زیرو ختم دا به د دې د زیرو ختم کی د سو سی پر نو فاتی شي دوا دا هغه الټا شو که الټا نه شو د زره الټا شو دلته زمو زره بو تقسیم شي کم دی دا دی بل سکه الټا کار کوي په دې سوال کې زمو سره په دې کوشن نمبر 2 کې واړی شي دا 49000 تاسو سو کوي اولې په 10 تقسیم کوي به په 100 به په 100 تقسیم کوي به په 100 باندې تقسیم کوي نو دا تاسو ګور دا بس 100 تقسیم کوو سم د قچل به بیا کوو خو د دې لپاره به داسې کوو چې کله په 100 باندې تقسیمول نه هغې لپاره به ګورو چې هم د 1 په پلیس باندې 0 وي او هم د 10 په پلیس باندې 0 وي که تاسو چېرته د 1 او د 10 په پلیس یا 100 او 1000 10000 په پلیس نه پوهېږئ نو کایندلي د دې لپاره تیر شوي لیکچرې مونږ کړې دي تاسو هغه وګورئ بیا به تاسو ته دا کلیر شي چې 1 کم پلیس 10 کم پلیس یا 100 کم پلیس دا زموږ سره د 1 پلیس دی دا زموږ سره 10 پلیس دی کله چې یو انس هول نمبر مونږه په 100 تقسیمو او دا فرموله په اپلای کوو دا کار وسره نه کوو دا طریقه نه کوو بلکې دا فرموله ډایرکټ اپلای کوو نو دې لپاره به څه کوو چې دا کم هول نمبر په کې په کار د شي د 1 پلس 0 او د 10 پلس 0 ځکه چې د 100 کې دوه صفرونه لري نو مونږ په کار دلته دوه صفرونه درې کوو کنه نو که چېرته دلته دوه صفرونه نه وي نو مونږ به دا د په ځای دوه صفرونه د کم ځینه درې کوو لکه مثال په تور دلته 1 وي بیا مونږ نه شو کولای کنه دا سم تقسیمول شو خو په حساب بیا نه شو او دا زمو سره ون نشته زمو سره څه شي لري مو سره دو سی پرونه رنده دو سی پرونه موږ دلته سکولې شو دا به دې دی کو او دا یو سی پر بسو کو پاتې کو صحیح ده دا به شي 49000 نه څه شي 490 به پاتې شي صحیح ده لکه چې دا موږ سمان تقسیم کو دې دو سی پرونه ختم دې دا دو سی پرونه سو کړه ختم شو دا یو پاتې شو وز د سی وکي د غره والی مو سوال
څه غواړي هغه کار وکړه. که هغې کې مونږ ته سوی چې په 10 هم تقسیم کوي، په 100 هم تقسیم کوي، او په 1000 هم څه وکړي تقسیم کوي، نو مونږ یې په 1000 هم تقسیمو. دلته به څه وکړو که ضرب وي؟ نو بیا به د دې نسې سره مونږ دا درې څه کولی جمع کولی، خو تقسیم دی. نو څه به کوو؟ کار دی چې په دې هول نمبر کې زموږ سره درې صفرونه وي، نو الی به مونږ په 1000 تقسیمولی شو. چرته دلته زموږ سره دا درې صفرونه نه وي او بله انسه وي، نو بیا به مونږ په دې طریقه نه کولی، بیا به مونږ څه کوو؟ تقسیم دې طریقه کوو. خو دلته زموږ سره درې صفرونه شته، نو دا صفر به دا ختم کړي، دا صفر به دا ختم کړي، دا صفر به څه وکړي؟ دا ختم کړي. پاتې به زموږ سره څه شي؟ دا 49 به پاتې شي. نو که چېرته 49000 مونږ په 1000 تقسیم کړو، نو دا به څه راشي؟ 49 به راشي. نو دومره غټ پروسس په ځای باندې مونږ څه وکړو؟ دا سنګل لاین فارمولا مونږ اپلای کړو، زموږ سره جواب راځي بالکل هو به هو چې څنګه مونږ غواړو. صحیح ده.